نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون صدق الله العظيم سورة النحل سورة سمپارا ابتدائی آیت ندی دی سورة سورة النحل وی نحل مچے توی پدی سورة کی دا مچے ذکر دی دی سورة بلنم دی سورة النعم دا نعمت جمع دا پدی سورة کی دا اللہ پاک انعامات و ذکر دی دا سورة مکی سورة دی دا نبی علیہ السلام دا ہجرت اولان دی نازل دی پہ اعتبار دا ترتیب قرآن سرا دا سورة شپاڑ سم دی دا نازل دو پہ لحاظ سرا دا سورة او یا یم نمبر نازل دی پدی سورت کی شپاڑ رکوعات یوسل اتویش آیات ندی دی سورت دمخ کی سورت سرا ربط او مناسبت دادی چی دمخ کی سورت پا آخرہ کی دا شرک تردید شو دی سورت پا شوروں کی تردید دا شرک کی یا دمخ کی سورت پا شوروں کی صداقت دا قرآن کریم بیان شو دی سورت پا شوروں کی ہم صداقت دا قرآن کریم بیانی گی یا دمخ کی سورت پا آخرہ کی دا نبی علیہ السلام ذمہ داری فریضہ بیان شو دی سورت النحل پا آخرہ کی بہم دا نبی علیہ السلام فریضہ ذمہ داری ذکر کی گی دا سورت چونکہ مکی سورت تھی او پا مکی سورت کی عموماً دری قسم مضامین تفصیلاً ذکر کی گی یو مضمون پا مکی سورتن کی دا اللہ پاک وحدانیت او دا حقی دلائل او ورسرا دا شرک او دا کفر دا عقیدی تردید او دا حقی نقصانات دویم مضمون پا مکی سورتن کی دا نبی علیہ السلام رسالت دا او دا حقی دلائل او ورسرا دا منکرین رسالت دا شبہات و جوابات او دریم مضمون پا مکی صورتن کی عقیدہ دا اخیرت دا مرگ نباد دا جن دا حقی دلائل او دا منکرین اخیرت دا حقی شبہات او دا حقی جوابات ذکر کی پدی صورت کی شپاڑس رکوعات یوسل اتویش آیاتن دی پدی صورت کی اولنے رکو کی ابتداءً دا کافرانو دا شبہی جواب ذکر کی گی کافرانوی دا قیامت شکی دی زمن بھی یقین نشت چرابش اللہ پاک فرمائی چی دا بخام خارازی دا قیامت دا سدی گوی چی بسراغی پدیجے کی لفظ دا ماضی سی غراغلی دا پزید مزارے باندی لکہ یوکار برست زمانہ کی گی و داغی پزیبان الفاظ دا تیر شوی زمانی استعمال شی نچی یوکار پا تیر زمانہ کی شوی اغی یقینی وی نو پا قرآن کریم کے اللہ پاک در آروان زمانی پزیبانی الفاظ دا تیر شوی زمانی یعنی ماضی زمانی ذکر کی دا پارد یقین چی سنگ دا کار شوی یقینی وی نو لا شوی چندی دا ہم دا سی یقینی دی یا کافرانو تا اویلی شو چا اللہ پاک بد دی اقبل پیغمبر علیہ السلام امداد کی کافرانوی زمان پی یقین نشی اللہ فرمائی دا سی دا بس گوئے چا اللہ دا دی پیغمبر امداد اکو لگا مخ کی چی شوی سنگ چا یقینی دی نو پا مستقبل زمانہ کی با اللہ پاک دا دی پیغمبر امداد خامخا کئی تاس مطالبہ دا عذاب مطالبہ دا قیامت مکو بیادی کافرانو دا شرک دا عقیدی تردید اللہ پاک ذکر کی چی تاسو کافرانی شرک کوئی اللہ پاک تاسو دا شرک نبری او بیزارد
بیا اللہ جل شانہ صداقت دا قرآن کریم ذکر کی چی دا وحی اللہ پاک فرمائی ز جبریل علیہ السلام فرشتہ لیگم او دا وحی نازلی زما پخوخا پخبل بندگانو زما باندی دی کافرانو با اعتراض کا چی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر جوڑے دو نو دا خو یو غریب سڑے دی تا دنیا مال دولت ور سر نشتا پلاری وفات دی نکی وفات دی نو دا خو دیر کمزور دی نو کدا نازلے دو نو پا مکہ کی غٹ غٹ سردارانو دا وحی او دا نبوت پا کاردار چی غیل راغلے سردارانو دل راغلے اللہ پاک فرمائی دا زنازلو او دا زما خوخد اللہ بخوخد تاس کی اعتراض مکو اللہ پاک انتخاب دا نبی علیہ السلام کردی تاس اللہ پا انتخاب بان اعتراض مکوئی چدیئے ولی مقرر کدا اللہ خوخد بلدہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ذمہ داریم اللہ ذکر کی نبی علیہ السلام تا اللہ پاک فرمائی ستا ذمہ داری او فریضہ دادا چی خلق تا او آیا چی دا یو اللہ عبادت اکی دا بلچا عبادت مکوی یو اللہ پاک تاسو خپل خالق امانی دا غن علاوہ بل خالق حصوک نشتا یو اللہ جل شانہ دا تمام نظام بادشاہ امانی بل بادشاہ نشتا او دا غن او یریگی دا نبی علیہ السلام او دا آدم علیہ السلام نواخلا تر دا نبی علیہ السلام پوری دا طول پیغمبرانو مشترک خدمت طول پیغمبرانو بخبل قومون تبی دا یو اللہ عبادت اکی تاسو با کامیاب شد دا اللہ جل شانہ با عبادت کی کامیابی دا ہر پیغمبر دعوت یو بید اللہ پاک دا یو والی دعوتو او ورسر بید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا رسالت او دا نبوت ہم ہر پیغمبر خپل دعوت چلو او بیا دا نبی علیہ السلام فریضہ دا اللہ پاک یو والی او ورسر دا خپل رسالت پیغام ہم ذکر کول بیا اللہ جل شانہ دا خپل وحدانیت دلائل ذکر کی اللہ پاک فرمائی دا ازمک اسمانون دا ما پیدا کری دی نو چی پیدا کری اللہ پاک دی نو دا شرک اس قسم ضرورت پاتے نشو بیا اللہ جل شان ابتدا دا انسانیت ذکر کی چی انسان پیدا ابتداءن دا خود خور ندی او بیا اللہ جل شانہو ہر انسان دا یو کمزوری دا یو بے جان نطفی نہ پیدا کو دمر الوی ذات چی یو انسان سر دمر قدرت لری او دا انسان پیدا کی دی یو کمزور بی جان نطفین دا انسان چی دا نکش نشتا تراغی دا انسان دا اللہ جل شانہو سر مقابل جوڑ شی دا اللہ جل شانہو پا مقابلہ کی شریکان لٹے دا اللہ جل شانہو پا مقابلہ کی غیر اللہ تسجدی لگئی دا اللہ جل شانہو پا مقابلہ کی نور خدایان لٹی دا دیر جات بے وقوف او کم عقل لی اغزات چی دی پیدا کتا نشنا اغزات دی نمانی او اغزات چی سیم ندی کڑی اغد اللہ پاک سر شرکان جوڑے بیا اللہ جل شانو پل انعامات ذکر کی چستاز دا پارا میں انعام ساوی پیدا نو انعام نا مراد پا دیجے کہ ہاگا ساروی دی چی عموماً داغی اصطلاح لکہ مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد شفیع رحمت اللہ علیہ فرمائی وی دا دین مراد آغا چیلے دی غواگانی دی او میخی دی دام استاز دا پارا پیدا کرل پدی کہ استاز دا پارا دا گرمائش انتظامات یعنی پدی سارو باندے وڑے بھی استاز دا یخنے پا موسم کی دا گرمے انتظام در تکی او پدی کہ نور استاز پیدیری چی تاس دا دین وقی خوری تاس دا دین پہ استعمال ہوئی او پدی بانے تاس خپل تجارتو نکوئی پدی کہ استاس حسن دی او زینت دی دا ساروی چکر استاس روان شی سہر آغا ٹیم استاس دا پارا بیل خوشحالی او چی دا سرن واپس راضی پا مڑگیڑا دا استاس دا پارا بیل خوشحالی او تاس دران ندران اغا بوجنا چی تاسو پا دے سارو بانے آسانتیا سر اڑئی اغا بوجنا چی اغا تاسو پا خبلا باندے نشی اڑی او کہ اڑئیے نو دیر انتہائی پا مشاقت ذرا نو دا غزات تاسو ولی پریک دی او دا غیر پا مقابل کی نور خدایان جوڑو او بیا اللہ جل شان اغا ساروی ذکر کی چی دا غیر وخا نشی خوڑی لیکن اغیر کم ستاسو پیدا دا لکہ مثال اسونا دی
خچری دي خردي پدې باندې تاسو سورلی کوي او تاسو د دنیا ټول فواید پدې کې موجود دي الله پاک تاسو پدې باندې درکې او د دې علاوه تر د قیامت پورې چې سدي چې تاسو ته تر اوسه معلوم ندي د دې ټول خالق هم یو الله جل شانه دي او بیا الله جل شانه فرمایي چې صراط مستقیم دانه غلارا پدې باندې هدایت کول دا یوازې زما کار دي او د دې په مقابل کې کګي لارې ډېرې دي لیکن هغه لارې د هدایت نری هغه لارې د گمراهۍ دي او بیا الله پاک فرمایي د هدایت او د دیني غلارې توفیق ورکول دا زما کار دي نو که الله جل شانه د هدایت اراده چاته نه کړي نو دغه انسان هدایت چرته نشي حاصلول نو الله جل شانه فرمایي بسم الله الرحمن الرحیم اتا امر الله راغ حکم د الله جل شانه حکم نه مراد یا قیامت دی یا د حکم نه مراد کافرانو عذاب دی او یا د حکم نه مراد د نبی کریم صلی الله علیه وسلم امداد او نصرت دی په دې درې واړو کې د کافرانو شکو الله فرمایي چې بس دا ګویا چې را ورسید فلا تستعجلوا فاستاسو مطالبه مکوي د دې د جلدې په جلدې باندې مقبل بس راغی سبحانه پاک د الله جل شانه وتعالى اوجدتي عما دا غسن يشركون چې دا کافران الله پاک سره شریکان جوړوي ينزل الملائكه بالروح الله پاک نازلي فرشتہ جبريل عليه السلام بالروح فوحي سرا یا په هدایت سرا من امره د خپل امرنا على من يشاء او بچا باندې چې اوغواړي من عبادي د خپل بندگانو نه کافران وی چې نبی علیہ السلام تا جبريل علیہ السلام ولې راځو نبوت ولې وروړي الله وی دا زما فخر ان انذروا د پارا دي چې تاسو يروي انه لا اله الا هو لا اله الا انا چې یقینا شان د خبره ده چې نشته بل معبود سوا زمانہ فتقون پس تاسو زمانہ او یریږي د نبی علیہ السلام ذمہ داری الله جل شانه د عقیده توحید دعوت خلق السماوات والارض الله پاک پیدا کړی د اسمانونو او زمکه بالحق د پار د اظهار د حق تعالی عما یشرکون الله پاک جتی دا شریکان چې دا کافرانو وسره شریکان جوړوي دا غین الله پاک پاک دی اوچت خلق الانسان من نطفه الله پاک پیدا کړی د انسان د نطفه نه پیدا هو خصیم مبین پس ناګهان دی ښکارا جګړه لري والانعام خلقها او ساروی بوخان واغانه چيله دا پیدا کړی الله پاک لكم استاسو د پاره فيها دفن پدې کې استاسو د پاره د گرمایش اسباب دي یعنی وړه وغیرہ ومنافع او فیدی دي لکه به ومنها تاكلون بعض دین تاسو خوري ولکم فيها او استاس د پاره دي پدې سارو کې جمال خائص زینت حين تريحون باوقت چې تاسو واپس د سرن نراولې وحين تسرحون او باوقت چې تاسو سرن ته وباسي لکه د سحر وتحمل اثقالكم او تاسو چې توي خپل دران بوجنا الى بلد اخرون تا لم تكونوا بالغيه چې تاسو نشي رسیدون کې غیتا یعنی تاسو بار کوي خپل دران بوجنا نور خارون تا هغه خارون تا چې تاسو نشي رسیدي پدی بوجنا سره غیتا الا بشق الانفس مگر په مشقت د خپل نفسونو نو ډیر کسان کرا جمع شي او کار و تاسو په شریک او نکړي شي لکه یو ساروی چې تاسو ته یواز باندې وکړ ان ربکم لرؤوف الرحیم یقینا تاسو رب خامخا مهربان دي رحیم رحم کوونکی والخيل وسنا والبغال وخچر والحمير وخرنا لتركبوها الله پاک پیدا کړی د پاره دي چې تاسو سورلی کوي په دې باندې وزینت نو د پاسه د پاره د تاسو د زینت ويخلق الله پاک پیدا کوي تر قیامت پورې ما غسلا تعلمون چې تاسو باندې نه پیږي یا تاسو نه پیژنئ وعلى الله او الله پاک باندې قصد السبيل بیان د نغلار دي ومنها جائر او بازي د دلار نکګي دي چې د کافرانو لار دي ولو شاء او کچره وخت الله پاک لهداكم اجمعين خامخاب الله پاک هدایت کړی تاسو ټول ته واخر الحمد لله رب العالمين